بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ سره د فرست ایئر د بایولوژي نمبر ټاپک دی پلانټ لایک پروټیسټ موږ شروع کړلی. پلانټ لایک پروټیسټ کې باندې موږ وایو ډای ایټمز. تاسو د ډای ایټمز د لفظ وګورئ. ډای مینز ټو او ایټمز دلته معنا ورکوي د هالفز دې ته وایي چې یو دوه مساوي سي دوه یو شان یو طرف ته بل طرف ته رسوي چې کومه حصې جوړوي شي. لکه فرض کړه دا زموږ سیوسیس دی او دا حواس یو طرف شو یو دا طرف شو. نو د ډای ایټمز ته مونږ کرایسوفایټ هم ویلی شو. کرایسوفایټ او دې کرایسوفایټ ته مونږ ګولډن الجی وایو. د ګولډ الجی وجه څه ده او به خیر انشاءالله دلته په دې فوټوسنتھیټک پیګمنټ په دلته به تاسو په دې پوه کوم. د دې مونږ د جنرال کریکټرسټ خبر کوو. جنرال کریکټرسټ دا ټول مونږ وایو. د اولنۍ خبره زموږ سره د هیبیټیټ ته د هیبیټیټ مقصد دا دی چې دا په کوم ځای کې میلاویږي. نو دا مونږ ته په میرین واټر کې او د میرین واټر نه علاوه دا په فریش واټر کې هم دا موږ ته میلاویدلی شي. دا خو د دیو د هیبیټیټ خبره شوه. دلته په دې ټاپک کې اصل ټکی دلته کې دا شیل دی. دلته چې ما تاسو په دې ډای ټکي زه پوهېږم شیل دلته کې لکه سپوز دا زموږ سره یو ارګینزم دی. ډای ایټم دا یو ارګینزم دی. کلیر دیس از ان ارګینزم. نو دې نه بار سایډ ته یو دوه شیلز دي. یو شیل دا دی. کلیر ښه ورته وګورئ. یو شیل دا دی. دې باندې بل شیل دا دی. ګورئ دې باندې دلته کې اصل خبره ده دا کلیر. نو دلته کې دا سور کوم شیل چې دی دا په دې باندې دا بل داسې اورلیپ داسې ورغوښتی شان دی. پې داسې ښه ورته وګورئ. داسې پې ورغوښتی دی. کلیر زه به دلته کې دا لږ دې خوا جوړ کړم. داسې دا پې ورغوښتی دی. په دې باندې ځان پوهېږئ. ټیک ده. نو دې ته مونږ دا دوه شیل دي. یو دا شیل دی او یو دا شیل دی. او دا شیل زموږ سره جوړ لسه نه وي د سلیکا نه. د دې د مومنټ خبره کوو چې دا جاندار حرکت څنګه کوي. دا ډایټم یا پلانټ لایک پروټیسټ چې کوم دا څنګه حرکت کوي. نو دیو د ځانه یو آیلي میټیریل خارجوي. آیلي میټیریل داسې غوړ غوندې کې شی د ځانه خارجوي. لکه فرض کړه زه به هغه دا شو کوم دا داسې غوړ غوندې کې شی جوړوي. نو ساینټسټ اوس هم په دې باندې ریسرچ روان دی چې دیو دا مومنټ کوي څنګه. خو دیو دومره وایي چې یو آیلي یو غوړ غوندې کې میټیریل د ځانه خارجوي او په دغه غوړ یا د آیلي میټیریل باندې دیو خپل مومنټ کوي. دې باندې لکه اوس هم ساینټسټ پوره خبره نه راکړې دې مومنټ باندې. د دې مو خبره کوو د موډ اف نیوټریشن. نو دې کې خو څه شک نشته دا ټول اټروټراپس دي. پلانټ لایک دي ډایټمز دا ټوټل چې څومره دي د فوټوسنتھیسس خپل کولی شي. کلیر موډ اف نیوټریشن کې خبره اسانه ده. د دې موږ اوس د پیګمنټ خبره کوو چې دې کې څو کومه پیګمنټ چې هغه فوټوسنتھیسس کوي. نو په هغې کې خو یو کلوروفیل دی. د کلوروفیل څخه پکې دلته کې بل یو شیز دی. ما چې تاسو د ګولډن کلر خبره کوله پیوکوزینتین. د دې پیوکوزینتین رنګ څنګه رنګ دی؟ ګولډن براون. د دې سنهري کلر چې استعمال دغه رنګ دی. نو د دې پیوکوزینتین د وجې نه دا الجی موږ ته بیا ګولډن کلر کې ښکاري. دې ځکه موږ ګولډن الجی وایو. دا کلوروفیل دی. دا خو بیسیکلي دا فوټوسنتھیسس کې خو دا اوس هیلپر پیګمنټ دی. دا اوس هم مدد کوي. نو د دې چې کوم کلر دی دغه کلر ته دې کلوروفیل په دې شین رنګ باندې ډامیننټ دی. د کلوروفیل رنګ شین وي که نه. نو دا په دې باندې ډامیننټ مطلب دا شو کېږي. نو په دې وجه موږ ته دا الجی بیا ګولډن کلر کې ښکاري. کلیر دا خبره. دا خو شو د پیګمنټ خبره. دې موږ د شیپ خبره کوو. نو دې دوه قسمه شیپ کېدی شي. یو راوند کېدی شي او یو الانګیټډ. ګورئ شاباش دا زموږ سره راوند شیپ شو. داسې کلیر داسې راوند شیپ ګول. او دې کې دا منځ کې دا جاندار دی. او بیا زموږ سره الانګیټډ هم کېدی شي. الانګیټډ دی دا. کلیر دا داسې الانګیټډ جاندار هم زموږ سره کېدی شي. نو شیپ په لحاظ سره دوه قسمه زموږ سره ډایټم کېدی. ګول هم کېدی شي او ایز ویل ایز الانګیټډ هم کېدی شي. د دې موږ د خوراک د سټور کولو خبره کوم ځکه چې فوټوسنتھیسس کوي اټروټراپ دی. دا خوراک جوړوي. نو زیاتي خوراک به دا ځان کې سټور کوي. د څه په شکل کې به سټور کوي؟ ان د فارم اف آیل. د آیل په شکل کې به دا زیاتي خوراک د ځان سره سټور کوي. د دې د ریپروډکشن خبره کوم. دې خپل بچي څنګه پیدا کوي؟ نو په دواړو طریقو باندې په اسیکشوال طریقې هم پیدا کوي او په سیکشوال طریقې هم پیدا کوي. دلته پکې لږه د فوی خبره ده. ګورئ لکه دا زموږ یو ډایټم ارګینزم دی. دا چې کله اسیکشوال ریپروډکشن کې اسیکشوال ریپروډکشن او اسیکشوال ریپروډکشن دی څه باندې کوي؟ لکه په کومه طریقې بیا واینر فیجن باندې کوي که نه؟ په واینر فیجن چې کله دا یوه خولې تقسیمېږي په دوه خولو کې. نو په دې کې دا یوه خولې لارج سایز او دا بل زموږ سره سمال سایز که نه؟ سمال سایز. نو په دې وجه بیا دا خولې وړه نو دا مطلب ختم شي. بیا د دې څه حیثیت بیا نه وي. نو دا جاندار بیا لکه تقریبا ختمېدو ته رواني. نو دوی پسې بیا په دغه ټایم کې دوی بیا سیکشوال ریپروډکشن کولی شي. سیکشوال ریپروډکشن په دې پسې بیا کوي. دپاره دې چې دا جاندار کم نه شي.
که فرض کړئ چې دا جاندار په دوه خولو کې تقسیمېدل دا یو خو پاتې شو دا بله به سایز به وړي کړي دا به جاندار هغه اوریجنل هغه صحیح جاندار باندې نو ورو به بیا جاندار کمېدو شي که نه په سیکشوال ریپروډکشن باندې زیات نه پیدا کېږي نو بیا سوري په اسیکشوال بیا زیات نه پیدا کېږي نو سیکشوال ریپروډکشن هم دی بیا کولی شي. اوس دا خو د دې جنرل کریکټرسټیک شو د دې ټول ډایټم یا کرایسوفیټا ګولډن الجی دا هیبیټیټ شیل موومنټ موډ اف نیوټریشن پیګمنټ شیپ سټوریج اف فوډ ریپروډکشن اوس په امپورټنس وایو. امپورټنس مقصد دا دی چې دی الله پاک دا یا په میرین واټر کې او یا په فریش واټر کې پیدا کړل نو دوی خو بس کاري که نه څه خصوصیت خو به یې که نه پیدي. نو ګوره اولنۍ خبره د مین پرایمري پروډیوسر اف اکویټیک لایف. اکویټیک لایف موږ دې ته وایو د اوبو زندګي په اوبو کې چې کوم ژوند دی ګوره دا الله پاک چې څومره دنیا زموږ ځمکه پیدا کړله نو په دې کې 71% اوبه پیدا کړله او 29% پکې وچه ده. نو مطلب دا دی چې په دې 71% په دې اوبو کې به ډېر غټ لایف وي که نه ډېر غټ مختلف جاندار به پکې نو هغو دپاره به د خوراک ضرورت وي. نو هغه خوراک چې کوم پرایمري پروډیوسر دی هغه زموږ سره ډایټم دی. څوک دی ډایټم څنګه چې موږ ته په وچه باندې پرایمري پروډیوسر څوک دی زموږ د شنه بوټي دي که نه دوی فوټوسنتیز کولی شي خوراک تیاري نو موږ له اکسیجن هم راکړي او خوراک راله هم تیاري. نو دغه پرایمري پروډیوسر بیا کنزیومر راځي او هغه استعمالوي ژوند داسې روان دی. نو په اکویټیک لایف کې اولنې ډېر چې څوک دي هغه ډایټم دي چې هغه پرایمري پروډیوسر دي لکه دوی خوراک خپل تیارولی شي چې دوی خوراک تیار کړي نور جاندار راځي او دوی به خوري او استعمالېږي دی. بیا چې دوی فوټوسنتیز کولی شي فوټوسنتیز الټروټراپ دی که نه فوټوسنتیک پیګمنټ پکې شته نو دوی به بیا اکسیجن پیدا کوي بیا دوه پیدا شو یو پرایمري پروډیوسر دی چې دا به راځي نور جاندار به دا خوري او بل به دوی اکسیجن پیدا کوي. هر دې نه علاوه بله دا خبره ده چې فرض کړه دا جاندار مړ شو دا زموږ څه فرض کړه سمندر یخ دی ټیک ده او دا بره داسې اوبه ده نو دلته یو دا جاندار مړ شو دا جاندار مړ شو دا ډایټم جاندار مړ شو دا د ځمکې د یخ ته رسې کېږي زه به یو مارکر باندې لیکم دا د ځمکې د یخ ته رسې ورو ډیپازټ کېږي جمع کېږي داسې جمع کېږي او داسې یو غټ غوندې ځای جوړ کړي نو دغې ته موږ وایو ډایمیټیشیس ارت دې ته موږ ډایمیټیشیس ارت وایو. ډایمیټیشیس ارت ځکه وایو چې په دې کې دا ډایټم جاندار مړی دی او دا روز ډیپازټ کېږي کلیر دا خو ډایمیټیشیس ارت شو. اوس ته د دې جاندارو د دې ملټ سیز نه یا د دې جاندار نه موږ ته څه حاصلېږي دې نه یو پالش جوړولی شي کوم چې خلک دا چپل سپایدار مایدار په پالش کوي نیل پالش ته هم جوړېږي نو کوم باندې چې کوم پالش څوک لګوي. د دې نه علاوه پینټ نور رنګونو کې هم دا استعمالېږي. ټوت پیسټ کوم غاښونو لپاره چې کوم ټوت پیسټ استعمالېږي هغه هم د دې نه جوړېدی شي د دې ډایمیټیشیس ارت کې چې دا کوم شی دی. د دې علاوه بیا دا میډیسن هم کې استعمالېږي واټر فلټریشن کې هم دا وکړي مطلب د دې په مدد سره اوبه هم صفا کېدی شي اوبه د دې په ځای فلټر کېږي مدد سره فلټر کېږي. او دا از انسیکټیسایډ دا داسې خو دوایي چې هغه انسیکټ وژني انسیکټ هلاکوي دا بطوري هغه هم دا استعمالېدی شي. نو دا واقعي چې دا ډېرې غټې پیدې د دې ډایټمز نو دا شوې د ډایټم یا د کرایسوپیټ یا د ګولډن الجی په باره کې خبرې دغه څو جنرل کریکټریسټیک شو او د امپورټنس شو. نو زه امید کوم چې تاسو په دې ټاپک باندې پوه شوي انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک کې بیا ملاقات کیږي. تھینک یو الله حافظ.